ما ځکه نه خوړل په تور لاهور کې سره انګور بیا ماته یادېده د ښکلا ډک افغانستان د دې خاورې واکدار به خرڅېده په 100 روپۍ دا ځکه خو جړل سړک سړک افغانستان مننه ډېر خوشحاله یم چې د هغلو باشعورو تعلیم یافتو ورونو خویندو په منځ کې یم خدای دې وکړي چې همدغه محفلونه دا بنډارونه دا ژوندي په خصوصي توګه باندې ستاسو د ټولو ملګرو د پېښور د یونیورسټۍ او د هغې وکداران هغه منتظمین چې دا پروګرام یې را جوړ کړی د هغوی د ټولو مننه او زه په اول ځل باندې داسې مشاعرې ته ځمه چې بغیر د دې نه چې موږ پکې تنګ شو او پروګرام پای ته ورسي ګینې اکثر داسې کېږي او بیا خو چېرته پروګرام کې مشاعره کې که صدر شوي نو بیا خو بلکل سین ویوړي ځکه چې اکثر د مشاعرې د شپې کېږي نو د صدر صاحب نمبر هغه د سهار اذانه په وخت راځي بیا چې څومره لاندې خلک دي ټول ودی یو ځل داسې شوي وو موږ دیر ته تلي وو مشاعرې له جاوید شاه درمان را سره وو او څه نور ملګري وو نو یو کس راپاڅېده هغه ویلې چې ما سره 2 شعره دي بیا ورپسې 2 قطعې دي بیا یو نظم دی او 2 ټپیزې دي او که اجازت هم راکړه نو بیا مې په دې حالاتو یو نظم لیکلی نو هغه جاوید شاه درمان اواز ورکړ ویل بیا سره سهار اذان وکړه که موږ وده بیا موږ راپاڅوه نو موږ اکثر داسې پروګرامونو له تلي برحال په دې هم ډېر خوشحاله یم چې مختصر پروګرام دی او ښکلی پروګرام دی څو شعرونه دي د خبرو نه راتېرېږم چې په اور دې وسوځي چنارو مره ماتې کړمه جنګ د انګورو اوبه نه دي چې خیرات یې کړمه جنګ د انګورو اوبه نه دي چې خیرات یې کړمه او له خدایه جار شم چې د ښکلو اجازه مې زده کړه زما د ژوند فلم یې ختم کړو وفات یې کړمه او اولس زخمی دی زړه عاشق دی بچي هم وږي دي ژوند ته حیران یم چې د کم مانځه رکات یې کړمه څو شعرونه دي چې څو ضعیفې لوپټې دي مسلې تې جوړومه که د مخ قوتې دې راکړل نو تسبې تې جوړومه او که کفن د خاورې نه وي لږ تې راکه باچاخانه څو سرونه سرتور شوي دي شملې تې جوړومه مننه که کفن د خاورې نه وي لږ ترې راکه باچاخانه څو سرونه سرتور شوي دي شملې تې جوړوم او د مکتب استازه واوره موسیقاره تا ته وایم خپل بچي به راولم او پرشتې تې جوړوم او هلو ته غزل مومندي ستا بچي زما سره دي هلو ته غزل مومندي ستا بچي زما سره دي که پیسې حاضرې نه کړې نو قیمې تې جوړوم څو شعرونه دي چې ټوپک به بیا راکوي سر به مې روغ بیا نه راځي ماله د خپلو پرهرونو نه حیا نه راځي او مکتب ته هم ځي محبت کوي نشي هم کوي زما یاران د یوې پیښې نه په شا نه راځي او مکتب ته هم ځي محبت کوي نشي هم کوي زما یاران د یوې پیښې نه په شا نه راځي او تمړو ضمیرو ته تقریر کوي غزل یاره د هدیرو تلی د هیچ چا په دعا نه راځي او په تمام کلي کې یوه سترګه بېډاره نه وه چا پورې مخ نه و او چا سره هنداره نه وه زما تړلو ته ځنځیر یې هم په پور راوړی زما د قاتل توره پردی وخو بېکاره نه وه زما تړلو ته ځنځیر یې هم په پور راوړی زما د قاتل توره پردی وخو بېکاره نه وه ښکلې به ته وي خو ما مینه د بل چا کوله تا سره وخت نه و زمونږه بله چاره نه وه او داسې څوک نه و چې زړه په غزل ونه بایله یوه کومتره وه چې دې دام کې ایساره نه وه اخیره کې دغه څو شعره دي چې دا چې ستا څانګو څانګو زلفو ته وبال نه وایم شاید چې زه په تا مین یم او حال نه وایم او خبره واوره دا وطن آزاد دی نه دی آزاد خبره واوره دا وطن آزاد دی نه دی آزاد زه بیرغونو جګولو ته کمال نه وایم
او اوس تجربه وشوه تمهید د محبت نږدمه اوس بوسي غواړم اوس چاته د دسمال نه وایم او ته ما انسان نه منې حق مې تر اټک نه منې زه حق لرمه چې شعرونه د اقبال نه وایم مننه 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 ته ما انسان نه منې حق مې تر اټک نه منې زه حق لرمه چې شعرونه د اقبال نه وایم او خلک د خپلو قاتلانو احترام ته ولاړ نور به څه وایم چې سندرې د زوال نه وایم او رنګ به یې تور وي ژبه توره عقیده هم توره غزله نورې درته نښې د دجال نه وایم ودې وایي ما خو څه نه دي مفتي صاحب یو غزل بل ووایه دا هلکان وایي څو شعرونه دي چې دا که ختمن د ملایکو له دیوانه نه وي باید چې بیا خو د دې مخ دومره روښانه نه وي او څانګې ته زړه راکړه بوسي به له بل ښکلي واخلم څانګې ته زړه راکړه بوسي به له بل ښکلي واخلم د چا د کور واړه سودا له یو دوکانه نه وي او زمونږ د زړونو تړون وګوره چې شپې له راځي خوشبو یې راشي او هغه لا را روانه نه وي او که زور دې وي دومره بېواکه ورته وغږېږه که زور دې وي دومره بېواکه ورته وغږېږه تر څو مغروره خاموشي درته ګویانه نه وي او زه د دې خاورې عزت څه انګور هم نه خرڅوم هر څوک خو ستا غوندې سړي بې ایمانه نه وي او مننه زه د دې خاورې عزت څه انګور هم نه خرڅوم هر څوک خو ستا غوندې سړي بې ایمانه نه وي او غزله یاره چې مصره مصره دې ښکل نه کړمه بیا د الهام سپینه کونتره مهربانه نه وي او څو شعرونه دي چې مخ دې رڼا نه کوي سترګې دې ګزار نه کوي ستا مینان خو چرته تا پسې ازار نه کوي مخ دې رڼا نه کوي سترګې دې ګزار نه کوي ستا مینان خو چرته تا پسې ازار نه کوي او خلک تمامه شپه د غله له ډاره ولې ویښتي خلک په دنګو دیوالو ولې اعتبار نه کوي او بوسې مې ځکه مسلسل په بیړه واخیستلې دنیا کې داسې ښکلی نشته چې تلوار نه کوي او زه دا به زړه نه وي چې په ښکلو پسې نه خوږېږي دا به عشق نه وي چې د اوښکې په مخ لار نه کوي او یو شوخ غزل شپه نیمایي او زه ناکامه عاشق یوازې زه یم چې هیڅوک مې انتظار نه کوي